یوټیوب چینل ته ځان سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ د ګینټي نن شان وایي چې راتلونکو نور ویډیوګان هم خبر شي. ګران دوستانو، که چیرته غواړئ چې انټرنیټ مو تیز شي نو تاسو دغه ویډیو ضرور وګورئ، نو ویډیو نه خوند واخلئ، ځکه که چیرته زمونږ ستاسو په موبایل کې 15 اپلیکیشنې آن وي یا چالان وي، نو په یو مثلا په یو ساعت کې 30 MB انټرنیټ مصرف شي. نو زه تاسو دغه اپلیکیشن ښایم، نو په دې کې مثلا کومه اپلیکیشن چې تاسو استعمالوئ مغه هم مهال کې، نو تاسو به د هغه اپلیکیشن نه مصرف کیږي، باقی ماندان نورو څخه مصرف نه کیږي. عزیزانو، زمونږ د یوټیوب چینل هم که چیرته نه وي سبسکرایب کړی، زمونږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او تر څنګ د هغه ګینټي نشان ووهئ چې د راتلونکو نور ویډیوګان نه هم خبر شي. دوستان، افغانستان ټیکنیکل AF ټیک په نامه چینل درونو، تاسو دغه چینل ضرور ځان سره سبسکرایب کړئ. ښه دوستانو، زو د خپل درس ته دوستانو دا اپ زده یم. 1.1.1.1 یعنی سالور دا پی یو، نو مطلب راځي ورونو دغه اپلیکیشن څنګه بیا پیدا کوو. لاړ به شو لومړی پلی سټور ته، دا پلی سټور ده. کله چې پلی سټور ته دننه شولی نو پلی سټور کې به ولیکئ 1.1.1.1. نو دوستان، د دې نوم ده فاسټ آر سیفر انټرنیټ، یعنی انټرنیټ تیزیم، او مطلب دا چې شخصي کې یا پرایویټ کې درته هم. نو تاسو دوستانو دا به همداسې ووهئ او دا به انسټال کړئ ځان سره. اوس زما دغه اپلیکیشن چې ده انسټال ده دوستانو، نو تاسو کوشش کوئ ضرور. دغه اپلیکیشن دوستانو 3.4 میلیونه کسانو کتلی ده، نو دا ډیر ښایسته اپلیکیشن ده. تاسو ترې خوند واخلئ او حتمی ضروري ځان سره انسټال کړئ چې تاسو انټرنیټ تیز شي. نو ما په دې باندې معلومات وکړو، نو ما خپله هم همدا استعمال کوو. اوس دغه د ګورم زه تاسو ته دا ښیم تاسو څخه دوستانو، تاسو هم دغه اوس همدا شیبه ښیم چې څنګه اپلیکیشن ده. دا زه مثلا یوټیوب خلاصوم، یوټیوب مې چې کله خلاص کړ وختي زما دا رقم انټرنیټ نه و، نو زه خپله روشانه انټرنیټ استعمالومه او دا رقم تیزوالی نه درلوده. ګورئ دوستانه، پلی مې کړه دا ویډیو، هغه دلته خلاصه شوه، تاسو ګورئ. ورپسې ته دا د بله ویډیو مثلا پلی کوم، هر شی چې پلی کړئ تاسو، مثلا یو ویډیو یې دا د ورونو په دې باندې نه ده دوستانو، په دې باندې نه ده ورونو، ډیر ښایسته په دې باندې ښایسته هغه کیږي ورونو. دا دوستانو لکه دا ویډیو ګوري، نو دا رقم روشن انټرنیټ مخکې نه استفاده کوو. نو زه کله مې چې دغه اپلیکیشن ځان سره هغه که ډاونلوډ که انسټال مې که، او نو انټرنیټ نه مې ډیر خوند واخیسته. نو ګرانو دوستانو، کله مې چې دغه اپلیکیشن انسټال که بیا به څه کوئ دوستان، دا به کلیک کوئ دلته دغه آف ګوره ډیسکنیکشن مې چې وایي یو آر ڈی این ایس queries are not private. وای تر څو چې دا غیر شخصي ده، دا وګورئ دوستانو یو آر ڈی این ایس queries are private. مخکې ویلي وو آر ناٹ پرایویټ، ګورئ ناٹ پرایویټ، اوس درته چی وی پرایویټ ان فاسټ آر، هم شخصي شو هم تیز شو. نو مطلب دې دا دې اپلیکیشن نوم چې دا 1.1.1.1، نو دوستانو دغه اپلیکیشن نوم چې دا 1.1 ده، پوه شو. نو تاسو کوشش کوئ ضرور دغه ځان سره انسټال کړئ، او ډیر ښایسته اپلیکیشن ده او انټرنیټ به مو تیز شي. خو دې سره وی پی این هم انسټالیږي، دا وی پی این نه ده ګرانو دوستانو، که خدای وکړي ما سره وی پی این وي، نو یی به انشاءالله وی پی این څه شو. سوپر وی پی این د ما سره وو، سوپر ما سره ډیری اپلیکیشن دي دوستانو، نو ما نه دا وس.
خو وی پی این خپل پکې راځي او دې سره ضرور وی پی این انسټالېږي. دا ده سکای وی پی این. دوستانه کوشش کړئ که چېرته غواړئ چې ښایسته وی پی این ولرئ، نو سکای وی پی این ځان سره هغه کوي، نو دا به ډېر ښایسته اپلیکیشن ده. نو تاسو کوشش کوئ د ما وی پی این ځان انسټال ده، تیار چالان ده. دوستانو تاسو کوشش کوئ. دوستانو که چېرته زما یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، زما د یوټیوب چینل حتماً ضروري لازمی سبسکرایب کړئ، او تر څنګه د ګنټي نشان وایي چې د راتلونکو نورو ښکلو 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 ویډیوګانو څخه ځان خبر کړئ. او که چېرې زموږ ویډیو خوښه شوې وي، زموږ ویډیو ځان سره حتماً ضروري سبسکرایب کړئ، او تر څنګه د ګنټي نشان وهئ چې نور ویډیوګان هم خبر شي. که چېرې کوم نظر انتقاد پیشنهاد لرئ، نظر مو حتمی و ضروري په کمنټ کې ولیکئ چې موږ سره شریک شي، او موږ به انشاءالله ستاسو نظر ته جواب درکړو، او تاسو به حتمی و ضروري زموږ ویډیو کتلی وي او ترې خوند به خدای وکړي اخیستی وي. دا وه زموږ د نن راتلو.